محبت یوازې نه دی چې پیغور دی، د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی. ته به وایې خو زما سر کله ټیټېږي، ستا د ژوند دستور نور دی زما نور دی. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پیغام ٹی وی گرانو قدر منو کتن کو زیم ساسو قربا وحید خان تاجک پروگرام دے ساسو عظمت تا سلام. قدر منو ساسو عظمت تا سلام پروگرام دغه خلق د پاره شروع شوه چې کم خلق زیپ العمر وی یا معذوران وی او د ژوند د سختو سره مخ وی، د مشکلاتو سره مخ وی، په ګڼ شمېر ستونزو کې دوی خپلې حوصلې بیلی نو خپل محنت مشقت جاری ساتي، چاته لاس نه نیسي او هغوی خپل محنت کوي، مزدوري کوي او سخت سخت کارونه کوي او خپل ژوند تیرولو لپاره دغه رنګ مختلفو طریقو سره چې دین هغوی دغه محنت جاری ساتي او خپل هلې ځلې کوي او د نورو لپاره دغه شان یو ژوند دی مثال جوړیږي. مونږ موجود یو قدرمنو په کوز دیر جندول په سیمه صدبر کلی کې چې دلته هم یو ځوان داسې دی چې هغه څه وخته پورې خو بالکل ټیک ټاک وو، خو د هغې نه وروستو بیا د هغه دواړو خپو کار پریښی دی او اوس په سایکل باندې ګرځي، خپله حوصله نه بیلي، خپل محنت کوي او د نورو دپاره چې دنو ژوندی مثال جوړ شوی دی. ستاسو ملاقات کوو د دغه ځوان سره، زموږ سره اوسئ. جی قدرمنو کتونکو، سرنګه چې تاسو ته مونږ وی چې مونږ موجود یو په کوز دیر جندول سیمه صدبر کلی کې چې دلته داسې یو ځوان دی چې هغه ابتدایي طور هغه خو څه وخته پورې چې دنو ټیک ټاک کو، خو بیا وروسته ور داسې مسله راغله او دغه دواړه خپې چې دنو کار پریښی دی، یعنی اوس چې دنو په سایکل باندې ګرځي. دغه ځوان سره موجود یو، زمونږ سره بالکل دادی خوا کې ناست دی. تاسو سره به د دوی تعارف هم کوو. تاسو زمونږ د کتونکو سره خپل نوم هم ووایئ او بیا به سره وروستو نورم خبرې کوو. ستاسو نامه؟ السلام علیکم، زما نوم مجاهد دی، صدبر کلی اوسیدونکی. مجاهد خانه وختي چې مونږ راتلو نو هغه ملګرو راته وی چې دا خو په اوله کې چې دن روغ وو، بیا وروستو د ته داسې تکلیف راغلی، دا څنګه اچانک وشو؟ ستاسو دواړه خپې کار نه کوي که یو خپه کار نه کوي؟ دا زاول ما دکانداري وه، دکانداری مې کوله په تنخواه مو، بیا د هغه نه باوجود چې راووتم یو ټکهدارو د هغه سره په مکچر کې لاړم، بریان دا چتونو مکچر نه دی کې لاړم، بیا هغه سره په کویو خوا ته کورو چت رو، بیا هغه مکچر و توله، مونږ چت کار کولو، چت نه چې بیا را کوشو مکچر توله مونږ ونیوه، نو چې توله م ونیوه نو په هغه یو کری شو، په هغه م ورخېجاوه، نو چې کری سره وروښود د دې سره وصل کویو ګیټ سره، چې ګیټ سره کوي مونږ دا توله او مرګري را سره ډېر وو، تقریبا 19-20 کسان را سره وو، بیا را توله زمانه پریښوله، لاس د کړی وکړله، کړی سره زما سره پریښول، زما لاس پریښو، زه پرې وه شاته لاړم، چې لاړم شاته کوي بس هغه ته ورخطا شو، تقریبا دا کوي وو 25 ګز، بیا په دې کې 15 منټه داسې وو چې زه په کوي کې بیا وشو، بیا د هغه نه چې زه را وښه کسان نه کوشو، مونږ سره خپل ملګری وغیره هم سره کوشو، بیا د هغه چې را کوشو ما دوباره نه ډېرې چغې والې، هغه داخل دی چې مړلی پکې لاندې، خو بیا له بره نه چې هغه نیمې ته را ورسېد، ما له آواز راکړه، چې آواز راکړه ما له بره آواز ورکړه، خو په دې کې بې وشې کې بیا ته واپس بې وشې شوم، یو آواز دې وکړو بیا دې کې څلور پېرې زه بې وشې شوم په دې کوي کې دننه. مجاهد خان، دا د کوم وخت خبره ده؟ کوم وخت؟ دا د 2007 د اتمې میاشتې، 2000، یعنی اوس هم تاریخ هم یاد ساتي. دا دا ځینې تاریخونه داسې وي چې خلکو لپاره داسې بیا هېرېږي، چې مونږ ته ځینې ټایم کې اوس هم په خوب کې هغه یېره او هغه درزه او ارث رایا شي که نه، نو داسې چې دغه سره زمونږ بیا ډېر دغه. د 2007 کې تاسو چې دینو مطلب لاړلې یو چتم ډکه او مکچر باندې بیا کوي تو غوښتل، دغه نه مخکې سبق هم وایو که نه وایو؟ نه، بس غریبي ډېره وه، مخکې نه غریبي ډېره وه، د هغه له وجې بس داسې تعلیم هم ډېر نه لري که سره پرې ورغلی نیم، داسې بیا چې هغه خوږ شي ثمرباغ هسپتال ته شو، بیا د ثمرباغ نه تیمرګري ته شو، تیمرګري نه چې پېښور ته شو، نو بیا مونږ ته خو پته نه وه ثمرباغ کې دا نه وویل چې ملا ماته ده، بیا پېښور کې چې کله هسپتال کې ورکاره کړم ده ډاکټر ویل دې ملا ماته ده،
یقینا ډېر عجیبه دغه وي چې کله سړی باندې داسې روغ سمدم سړی وي په هغه باندې داسې زیر وشي چې دومره دغرې چې په سکر کې ناست والله موږ صرف مړه نور لا بیا هم ډېر دغرې خو چې یو ملګري یو چکر لی یا یو ځای ته روان شي موږ ته دغه ټایم کې احساس پیدا شي ډېر سیوا چې یاره ملګری روان دی غره کې دی یا واره کې دی نو د دغه موږ سره ډېر احساس بیا ډېر دا خو تاسو سره خو تاسو هم وی چې ملګري راسره وو هغې به ښکاره خبره دی هسپتال ته به رسول وي نو کور خلک درنه په وخت باندې خبر شو په وخت باندې در رسېدلي وو نه کور هغه هسپتال ته بیا رارسېدلي وو هسپتال ته رسېدلي بیا کور کې خامخا مور وي پلار نو مړه کور کې خو هغه ورځ بیا داسې ولکه رغم لکه چا دا نه ویل چې دا ژوندی به یا به مړي لکه چې یو سړک وي لکه داسې 25 گز 5 منزل شو 5 منزل یو سړی راخطا شي کته لازمن یقینا ډېره سخته وي او کله تا ته په هغه وخت داسې سم یادیږي نه که یادیږي درته چې په هغه وخت کې څه تېرېدل در باندې نو سخته خو داسې وه چې مړه د قیمت سخته خو خلک وي هغه خو ډېره سیوا ده خو لکه بیا هم موږ منې لکه د هغه نه سیوا وه که نه ځکه دار په ژوندانه منې یو سړی منې سخته په کټ کې څملي روغ سړی روزګاري سړی را ولېږي او کټ کې څملي دا ډېر ده ګرانه خبره ده مجاهد خان تاسو خپل خبرو کې وی چې دکاندار سره ما بیا د غیر رستو ټیکدار سره شو مکه یعنی مطلب دا چې تاسو یو غریبی روانه او د غیر د وجه تاسو تعلیم مو نه کړو شو چې کله بیمار شو نو بیا په دې بیماری باندې په علاج باندې ډېر پیسې راځي تقریبا علاج څنګه وشو ته بس مړ یاران دوستان قرضونه بس اخو دی خو بس تقریبا د واټل کرو په پولګي په ټایم سره وس هم لګي تقریبا کال پز زم مړ علاج لکنه تقریبا 50000 40000 دا وس میش لګي وسم دا سټر شي اداري جوړي بي چې هغه وې چې موږ داسې مازورانو سره مرسته کوي یا داسې غریبانو سره یا پری علاجونه کې احساسو چرته پری علاج شي یا در سره چا مرسته کوي نو موږ له سیاحت کارت راکلې د سیاحت کارت من د سره چې هغه ځان له سم اره دا خبره تو په لیسنس جوړول دي ځان چې یو ډاکټر لور ځای ځان د سینې کوي بل لور ځای غره سره کار کوي نه او نور دغه خپل یو نه قرض کړي بل نه قرض کړي بس خپل علاج هم پر روان کړی دی نو صحیح د علاج اوس هم ستاسو جاری دی نو اوس تاسو څه علاج کوئ زمونږ مار سپینل کارت چې اوس دی اوس هم زخم دی زما د تقریبا درې غټې ګوتې نه والا سر د خطو پر ټول زخم پروت دی لکه ما مخکته درس کړی کنه نو دا زخمونه لا اوس هم نه دي ټول شي او اوس خپل کې لګ ډیر سنس شته دی کنه نو اوس نه سر ډیر تبدیلی راغلی دی الحمدلله سیکل سره څنګه آشنا شوې کا لا اوس په دا په پروجیکټ دا زمونږ نه کو د اجبرې سیزوی دی ناغه زما سره ډیره منډه پرې کوي ته بنتي آی په خبر کې په نرستوب خو ما سره بنتي هي منډه غوالي نو بیا هغه د سه و چې په پروجیکټ په خبر کې هسپتالو هغه د سه و چې ما سره هلته منډه ډیره واله بیا په پرایوټ هسپتال کې دا غنه بیا سرکاري ته بیا راوړم خو لکه بیا هغه زما سره ډیره منډه ترلو واله کنه تقریبا د 24 لکونه مال اتل کو وله کو روپې را ورسولې لکه ډاکټر ماته سری پر راډونه دا ویلی چې تقریبا 4 لکه راډون سری پر راکې مجاهد خان تاسو سو رونه یې د پلار سو خويندې مونږ الحمدلله یو له سرونه ماشاالله دوه خويندې ماشاالله والده صاحب حیات ده والده صاحب ژوندې ده هاوا ژوندې ده والد صاحب هاو پښو ده ان الله 13 ورځې کې پښو نو څنګه والده صاحب چې کله تاسو یې په دې حال کې یا په هغه حال کې نو در باندې هغه شان سره در دي نو هغه غریب ځان له دونه بیمار ده چې یار دا خبر مونږ ځان یې رکلې وس ما غره مخ کې کلی ده کنه نه خپل بیماری مې رکلې ده هغه هغه ته ځان بیمار کنه ټیک دا تاسو یو په یو لسرونو کې په سویم نمبر باندې ز په سلورم نمبر پنځم نمبر پنځم نمبر سلورم مشران نه سلورم بي نو یعنی تاسو بغیر سر غټ زمواري وي هغه تاسو چې کله پری وته د کټ شونه غزي مداري پاتې شوې کبل چا په وګو اوچته نه هغه د څه وچ پټیم کرا سدن یو زیو نو څنګه تاسو زمواري هغه په سر واغست بیا راغه نه د سره چې زمواري هغه ځنې بیل شو بس په خپل لا پاتې ده نن تنو زمداري پاتې دي بس منډي واونه چې کم سیړه څه ګورو بس راوړو کله چې تاسو سخ وخ راشي په انسان باندې ښکار خبري تاسو ډیر یاران دوستان وی چې هغه تلګه ډډه وکي کله کله د سیمې زمونږ انساني پتر داسې دي چې رونه وی زمونږه لګ ډیر خیال مو ساتي خو بیا کله کله سيزان ساتي ساسو رونو ساسو را تاون جاري او ساتو غي نه پس هر الحمدلله خره سره برابر خو ځنن صبر منګایي او دغه داسې وخت چې ارار سره په خپل خولو کې ډوبي کنه څنګه سخ چې څه غټي کور لکه منګل کې نه کی کنه خو بیا هم خري گزاره مو سره کوي کنه ٹھیک ده اوس تاسو کور کې یوازې یې که تاسو خپل لغه ژوند ملګری ځان لو پیدا کړی دي شته او الحمدلله واده مو کله کړی تقریبا 2010 کې
2010 کې مبارکي در ته وایو چلو د وادو یعنی تاسو اوس یو ښه سیټل لایف تیریږي الحمدلله بس گزاره روان ده داسې و چې زمانه په لس ورځو کې دنه دنه واده پاش شو ښه تیار واده واده تیار واده او زه خوشم بیا پاش شو نو هغه واده وشو هغه واده بیا وشو ماشومان یو زوی مشته ښه ماشاءالله نو در ته وایو چې کورنۍ جون بیا ساسو په سر ذمہداری خامخ غم خادی په مرضی رشتہ داران هم دي سخران شو هغه کړه تلګ راته ګو غم خادی هغه پاللې شي هغه نو بس د سره چې اوس مطابق د رشتہ دار سره د سخران سره د اوخي سره د اخوادي خو سره اوس مطابق کار کوو نو راغو مینه مونږ مینو چې یاره د سې زیای چې حالت مونږ تک نکیږي بل څه یا بل څه کنه څنګه کور کې ماحول څنګه د مور خويندو اخی خويندو خاصه ماغه ویل کی کنه چې خود خور زړه پر ورو ورو زړه په چرته په وچه ګټه کنه خپکیږي ډیر خو سم خپکیږي هغه شانې وو سم هر خور بس د سره ورور نه خور خی مړه د خبره سنا څه هغه پکې رحم دی پکې ډیر زیاتې دا اوس چې کوم تاسو هغه مطلب ژوند روان دي اوس بچیم در ته الله تعالی درکو څه کار کسب کوي کنه وسم درونو په سهارې دا بس د څه و چې ما سوچ وکړ چې دا مستقبل وستا څنګه جوړیږي هغه مستقبل است سوچ مې وکړ ان شاء الله کې دې چې موږ له خدای به تخپل د طاقت را کړو وګرځي ګو خو بیا هم در په سلی دي کنه موږ نشو د کوله نو ما سوچ وکړ بس د یار دوست نو مرګري نو دا خو دې خونه ما روپي قرض کړي او بس د روزګار مې پیښو وکړ هم بس روزګار د سره چې وسم پک ورکړي او څه قرض او څه څه خو راغه خپل مستقبل هم پروان کړی دی څه کنه څه روزګار کوي تاسو زماره اسکریم او د بوتلو د پواور ماوره سبزی مبزي بس ها خو دې خو بس مکس هر سار میرا مر کړی دی او بس د وس مطابق مزدور لچر د سل 200 ورکړي بل ورکړي بس هغه سلیږي ورور را سلیږي بس کار روان دی بس تاسو بیا د تک د پاره دا خو تاسو نه بازار مونږ کتو کاپی جدا پاسې لګي بس چې کور کې واړی سکول نه پات شي بس هغه یو مرګ وړو کې ځان سره وان کم کنه بس خپل یو عزیزم یعنی تاسو په دې کې پیدا د سکول ماشوم پاتې شئ نو بس دا د سې سیدا څنګه یاران دوستانو سره واغه ملاوي کوي اوسو هر الحمدلله ما مرګري هو سم الحمدلله د لاک لاک شکر و باسم پاره سخته کې مرګري ما ته ولاړی پاره سخته کې او گزاره کوو بس هر دا خبره من خود هغه دغه نه شو کوله په دې منه چې هغه روغ او مونږ بیماران یو مونږ سره احسان دی چې مونږ سره لا مرګره دې ټیم کې یو مرګره وګرځي یا هغه و کی کنه مونږ دغه احسان مون صحیح دا تاسو وختي چې کومه خبر وکړل چې زه کاروم کوو دا سمکچرم روان کړو هغه نه کوي تو غرزیدم مطلب د چاپ هغه کې زیر نگرانی لګیاوي هغه خلق ور سره بیا ستاونو کو چې کوم ټکدار او سره لګ ډیر هیلپ یا مرستر سره نه مبارک نومې رسید برکړي اوس کونسلر دی او په کوی چې د چا وغه بابو خان او ته وایي سره غونډې دی لکه هغه داسې و چې بیا ما منلی لا تاوه ده داوه ده ما مشرور دی هغه ته لا ویلو چې یاره ما دې له دوه لکه روپۍ ورکړې وې الټه دعوه کړې وه نو ما خو ته چې ظالمه ما خو تاسو لیدلی نه وي چې ما له هسپتال ته تاسو راغلي وای نه دا مبارک د دې د ټیکهداري وه د هغه کور و تاسو ما له هسپتال ته نه وي راښکاره شوي بغیر ثمربانه چې هغه بالکل شرم خبر وي ثمربان هسپتال ته یې ورسولم او نور الحمدلله ورونه رشتہ دار او بس د دې و لکه نن تاریخ پورې نه راغه تپوس نه بل څه چې یاره زه د څه وکم چې یاره دې کس زما څه ولې درې که نور هیڅ څه ونه کوم دې کور دې ګټ او ورشم صرف دونه تپوس وکم چې څنګه خو بس د څه و چې الحمدلله په اول نه روغوالي نه دکانداري ور بل یو کس په تنخواه مې 2000 روپۍ نو دا غزي نه تعلق ډیر سیوا زما الحمدلله بس مرګري ډیرو بس د سره چې د شپې د 2:00 بجې پر برات مرګري ناسو نو زما غم چې کوم او دغه کوم تکلیف نه غره نه غو په سره غسته مجاهد خانه په کور کې ارته کوم مشکلات او مخه ده انساني ژوند دی خامخه مشکلات وي مړه په کور کې شل قسمه مسلې راځي مړه خیر بیا پرسنلی تاسو ته دا کومه مسله ده مسله ده کنه چې لکه نن سبا پښتون خو بیا هم د سره چې داغه کوټه کړ دغه لکه زمونږ وز د سره چې زمونږ پیسې ډیر تکلیف بیماران نه ولګې دي نو وز مونږ د سره چې وز دونه وکړو چې دنه کوټې زمونږ خپل زما ذاتی کوټه چې کوم نو رونو دي نو هغه زمونږ سره کچري چاڅي د کیږي لکه د سره چې مونږ بارانو کې کنه لکه مونږ خطه خبر نه کیږي او په دکان کې دونه سشته دي نه دا چې څه غټو نو قرضونه بس هغه کې ورکو صحیح
د دې خو اسې مسلې ډېرې دي او بیا داسې خلق چې وي چې هغه د نورو په سهارې شي نو هغې ته بیا لږې ډېرې مسلې وي نو زه الله تعالی دې ستاسو مسلې هر کړي. قدرمنو زموږ سره د مجاهد خان موجود دی، تاسو ګورئ د دوی سره زموږ خبرې روانې دي. په خپلو خبرو کې دا وي چې زما یولس رونه دي، ماشاءالله الله تعالی ورته ډېر زیات رونه ورکړي دي. الله تعالی دې په اتفاق هم لري او الله تعالی دې ورته ژوندي هم لري. د دوی د یو ورور سره به چې دینو هم خبرې کوو چې مجاهد خان باندې کله تکلیف راغلو، دوی خو په اوله کې ټیکو، نو هغه رونو باندې څومره سخته تېره شوه. دو خو موږ سره خپله سخته ویله، کله په هوش کې دی کله بې هوشه دی. کله چې په هوش کې دی نو څوک ورغلی دی هغه لیدلی دی نو هغه ورته یاد دی، که بې هوشه دی څوک ورغلی دی نو هغه د نه دی لیدلی. کېدای شي رونو لیدلی وي چې څوک ورغلی دي. څومره سختې سره دا مخ و، څومره سختې سره رونه مخ و، څومره تکلیفونه ورسره هغوی برداشت کړو، اوس ورسره برداشت کوي. دا رور زموږ سره موجود دی، یو دم اخلو، د دمې نه پس چې راځو نو د هغوی سره بیا خبرې کوو. جی قدرمنو، یو ځل بیا هر کلی تاسو ته پروګرام دی. ستاسو عظمت ته سلام. ستاسو کوربه وحید خان تاسو سره موجود دی. نننی پروګرام کې تاسو کتل د مینې مخ کې زموږ سره مجاهد خان موجود دی. دا ځوان د کوزدیر د جندول صدبر کلی سیمې سره چې دینو تعلق ساتي، په دواړو خپو باندې معذوره دی او بیا هم چې دینو خپل محنت مزدوري کوي. زموږ سره د ده مشر ورور غلام رسول صاحب موجود دی. د دوی سره چې دینو لږ ډېرې خبرې به کوو چې دوی څومره تکلیفونو سره په دغه وخت مخ شوي. غلام رسول صاحب به تاسو راته ووایئ چې تاسو کله دوی ته دا مسله راغله وخت باندې خبر شوئ، وروستو خبر شوي وی بیا؟ جی دا خو داسې طریقه کار و چې زه کله سار پاسې د والي صاحب مې راته وی، ما یو درې کمرې جوړې کړې وې، دلته د واده پروګرام کوو، نو ورور خو مې نه و، مزدورۍ کوو مشر ورور مې، اوس هم موجوده په مزدورۍ کې دی. ما زه سټوډنټ هم هغه ټایم کې نائن کې مې سبق وایو. بیا په هغه کې زه پاتې شوم د اسکول نه. والد صاحب مې راته وویل یاره سیمنټ راوړو لکه کار کوو. نو زه والد صاحب سره ووتم او هغه سیمنټ چې ما کله کور ته راورسول ډاټسنو، ما ته یو ماشوم راغی وایي چې یاره مجاهد کوی ته غورځېدلی دی. نو خیر ما خو کور ماحول ته وکاته چې یاره که زه دا خبره ظاهره کړم نو نور نقصان به وکړه، لکه مور هم والده صاحب هم داسې ده چې لکه هارټ اټیک یو پیر ورته شوی، موږ چې د لپاره ورته ونه شي لکه خفګان کې را نه شي که نه. والد صاحب هم دغه. نو په هغې کې ما داسې طریقه کار وکړو چې دا سیمنټ ما راکوس کړو. ما هغه ډرایور ته وویل، ما چې یاره ما هسپتال ته ویسه خو چاته څه وایم. بیا چې زه هسپتال ته ورسېدم، دا یا د یېرې او د هغه د وجې ما ته اکدم راوچت شو، وایي زه سیټ یم. مې زه ته سیټې څه خبره نشته، خو چې ما وکاته په کلیوالو کې ورسره صرف دوه کسان د چا سره چې غورځېدلی نو ورسره هغه و، هېڅوک ورسره نه و، خو لکه بیا نور ملګري وروسته زمانه مخکې ورسېدلي. بیا چې ما اکسرېنې وکړې، د مبارک دا پالیسي وه چې یاره دا سړی خوږ نه دی، معمولي ټیک دی او بس. بیا ما په ډاکټر باندې کیس هم کاوه، خو بیا راته خلکو وویل چې یاره یعنی ډاکټر رپورټ تا ورکړو چې دا روغ دی. دا روغ دی ښا، چې دا دومره منډې تړلې وایو نو وهلې، نو بیا خو خامخا ښکار خبره سکول به در زمونږ نه خو سر بالکل دا زمانه پاتې شو. بیا ما امتحان سره پور کو په دې منډو تړلو کې زما سره خپل ټیچرانو زما کلیوالو الله دې عزت ورکړي او تل دې خدای خوشاله لري، او و چې ما سره کوم خو امتحان ته اله ورکړم. بیا یې په سمار باغ کې نه دغه کولم چې د دې زیرانې کمی دی، بیا زه معیارو ته کړم، نو معیارو کې زما امتحان وشو. ټیک، اوس موجوده تاسو څه کارونه کوئ؟ زه خو اوس موجوده مزدورۍ کې و. بیا والد صاحب هم وفات شو، نو کور مسایل بیا داسې چې یاره مشر کور کې نه وي، نو مسایل بیا ډېر زیات سوا کېږي. بیا خو دا معذوره دی، نور کشران دي په دې منډو تللو پوهېږي نه، غمخادي کول غواړي او کلیوالي علاقه ده، کلیوالي ده، دلته غم ته وردېدل غواړي، خادۍ ته وردېدل غواړي. نو په دې وجه باندې لکه زه کور ته شوم او هغه منډې تللې او د دې سره هیلپ ټیک مطابق. دا کوم چې داسې کنډم خلک وي دا لږ په زړه ډېر نازک وي، معمولی معمولی خبره باندې خفه کېږي، په معمولی خوشحالېږي. کله کله څه شوی مجاهد صاحب دی کله یا تاسو ته غوسه شي الټه؟ بالکل جی، ډېر ډېرې موقع داسې راغلي دي چې یاره زه ته ځان له پخپله غوسه شوی ما،
لکه د محنت د وجې لکه دا زمونږ دی دغه ته ګوري چې لکه مونږ به مسافرینو کې وو منډې تر لیوه او چې یاره زم لکه څه محنت کوم چې یاره او لکه دا علاج پیسې زه په خپله برداشت کوم او د ورونو ته زه کېننم چې یاره ما ته رانه کړي که نه خو لکه د خپل یو سوچ ښه سوچ دی لکه د دغه مزغو ټینشن او دغه دې سره روان وي که نه چې لکه ټینشن ورته نه وي او دلته تاسو کور کې مشترکه پاتې یې که جدا شوې یې جی مونږ د باقي ورونه مشترکه یو درې ورونه نه څلور ورونه جدا یې صحیح ده خامخا بیا چې مشترکه خلک وي نو کله داسې دغه راځي چې مجاهد صاحب خفه شي نو څه داسې طریقه ده چې دا واپس تاسو په خلا کوئ خوشحاله وئ والله چې طریقه خو نور یو نه راځي بالکل دغه کوي بایکاټ کوي نه لکه تاسو ته خپ خپله پته ده چې مازور سړی ډېر زر لکه خپله دغه نه مایوس شي که نه چې یاره زه ګوډې ما یا دغه ما زه ما لکه مایوس شي نو په دې وجه باندې لکه مونږ د دې سره ډېره نرمي کوو که دوی ورته زه خبره هم وکړي نو مونږ ناکام کوو بیا د مور په ذریعه باندې لکه مور ته وایي او لکه مور په ذریعه باندې د سره لکه یعنی دا اوس هم د مور په کنټرول کې دی او جی لکه مور زمونږ مور والده صاحبه اوس ژوندۍ ده او والد صاحب ژوندۍ چې هغه ژوندۍ لکه مونږ ته څه تکلیف نه وو لکه که مونږ به کار قورم وکړو نو هغه به ماښام هغه ډسپلین و د کوره ماحول بالکل او جی لکه کار قور مونږ لکه وسه پورې الحمدلله لکه داسې څه خبره نه راغلې چې لکه مونږ خوله والده او بیرته مونږ خبرې بندې کړې مننه کوم چې تاسو مرا سره خبرې وکړلې مجاهد صاحب دوی خپلو خبرو کې وي چې کله کله ورته داسې انسان دی خامخا انساني پیتره داسې جوړلی چې کله انسان غوسم شي زه خو مطمئن نه کړم چې تاسو څنګه واپس خوشحالئ خو تاسو به کوم داسې خبرې دي چې هغه یعنی کله کله داسې خلک یو بل سره روانې شي نو بیا ورشي ګپ شپ شروع کړي نو سه هغه څه تېر شي نو داسې وي که نه بس بیا دوه درې ورځې خامخا خفه یې او زړه دې نه نه هغه زمونږ مور ده مور چې مونږ ته څه وایي مونږ د هغه نه انکار نه شو کولی نو هغه دا مور ته کوي هغه بیا عرض وي ته ځان نه ځان نه وي که نه نو مور نه مونږ اخوا نه شو اوښتی دی بیماره ده که نه مونږ هم خیال داسې کوو مونږ په خپله بیماره نه خو لکه هغه بیماره ده معمولي خفګان سره هغه ته زړه مسله راځي نو بس درقه وجه مونږ دغه کوو کله کله داسې وي چې دا داسې کس چې کوم وي دا یا په زړه ډېر نرم وي یا ډېر سخ وي نو ډېر نرم یې که ډېر سخ یې که په درمیانه کې نو په دې کې خو داسې دی چې سختیت نه چلیږي سختیت په دې نه چلیږي دا ټول عمر د بل محتاج وي نو که ته سختیت وکړې مرګری ورور یې ښه خوږ ورور یې خو سختیت اوس ته ډېر شروع کړې نو ورور ستا نه داسې شي یو کال نیم دوه درې درسره یې بیا د نه دغه شي نو لکه دغه وجه دی کې نرمي ډېره دغه چې یاره د عرضې کې محتاج یې که په معمولي لختې یا ولی یا بل څه دې منې اوړې سیکل یې نو هغه به چاته لازمن وي چې دا ما لږ اخوا که یا داسې که نو لکه دې سره ډېر دغه یې که نه زمون کتون کې به ګوري وای به چې مجاهد خان خو د معذورۍ باوجود هم ماشاءالله ښه پرسنالټي ده او رنگ روغن هم ښه دی صحتمند دی دا د صحت داسې راز دی خوراک کې احتیاط کې که دوایانو داسې کړی کمزوری شوی وي که نه وي دا خو مونږ ډېر کمزوري شوي لکه داره چې پرې بدن کې چې کله اوسپنه ولګي نو هغه بدن ترک نه شي کولی لکه هغه داسې چې لاندې ته بدن پاتې نو هغه بره اوسپنه ته خوراک خوري نو داسې زما په اوسم په ملا کې راډونه دي دوه نو داسې رهی چې خوراک بس گزاره روانه مړه نو خوراک کې داسې اکثر کورونو کې خو زمونږ خو داسې وي چې د بازار نه سره وړم هغه زنانه تیاری کې خو کله کله داسې وي زنانه ماشاءالله تکړې کورونو کې څه داسې سیس پیدا کړي چې تیار کړي نو داسې کوم سیس خوښوي ستاسو خوښې خوراک تیاریږي کور کې تاسو دپاره که نه ول نه مړه زما خو سبزی کې توری خوښه ده نه په توری غار کې ما بس لکه نور الحمدلله داسې نه ده کور غټي زمونږ کور لکه داسې رهی چې اوس دا واړه دي ټول واړه ما کشرانو نه دي مونږ سره که نه لکه داسې رهی چې که یو نه یو لازمن سره اخیستي کور ته را روان وي که نه خو بیا هم نه کېږي مړه داسې رهی چې په هغه عمر سکول شي یا دا شي نو هغه دواړه د مزدورۍ او د سکول او د دغه هر څه نه کېږي که نه بس په ګزاره د روان وي زما د سبزۍ کار دی بس د هغه نه بس طبیعت شي را ولېږو خو لکه داسې نه کېږي که نه نو سحر ناشته کې انډې پراټې غواړي که نه بس مو دغه د غریبۍ خوراک نه سهار کې داسې رهی چې زما صرف د ماسپښین او د ماښام خوراک دی د سهار نه بیا داسې لسو بجو کې بس صدبر کړي کې بس چېرته پلیټ چاول یا ناشته څه شی وکړو بس دغه زموږ خوراک دی لکه سهار نه خوراک نه شو کولی ستاسو یو ماشوم هم شته الله تعالی درته غټ نعمت درکړی دی صحیح راته لرئ
خپل ژوند دم د سختو سره تیر کو هغه د پاره سره سوچ کوي نو بس دا سخت چې موږ رواني کړی خو هغه سر لم رواني کړی کنه له دون تکلیف تیرو پسې کال کې منډه او تر لیو د غری ورور دی د غری سیر ورور خو را سره وسی او ټیم پور یو زیاده د سی ټیم راشي زمونږ جدا شي یا د غشي کنه کور غټ شي نو بیا لکه د منګ او د ورور گزارت ورون نه راځي کنه رګره سخت چې منډه وون دغه دی ماشوم سره لکونو نو بس ان شاء الله په هغه پاول تعلیم کوم تعلیم نو روس په مدرسې او د تعلیم دواړه سبق په کوم دغه نو روس سبب کتون کو مجاهد صاحب خبرې زموږ سره روانې دي او بچي الله تعالی ورکړي دي او وای چې ان شاء الله اول به په تعلیم کوم دومره په شوي دي چې تعلیم چې کوم دي د دې وخت ناګوزیر شوي دي یعنی کوم خوراکونو کو خیر دي کومګه چې دینو کپڑا پیزار خنې نو خیر دي خو چې مونږ تعلیم وکونو هله بچی دنو مونږ خپل خو بد چې دنو په صحیح طریقې سره پیژندل شو د مجاهد صاحب سره نور خبرې کوم دوی خپل خبرو کې وخت وی چې زه دکانداری کوم د کول ډرینکس دکان مې دی نو زوب اور سره الته چې هغه زم وینو چې د دوی دکانداری څنګه روانه ده خامخ مازور سړې دی کله کله بداسم کې سوګ په پیرازي په زبردستۍ به تاسو اخلي یا به په ارزان نرخ واړي یا به سره چیل چاړ کوي نو چې هغه ماحول مو ګورو چې دوی د هغه زه دکانداری چې دنو څنګه کوي تاسو چې تمزه یو زموږ سره وسی جی قدر منو کتون کو سرنګ اجتاس ته ویلی شو چې مجاهد صاحب چې کوم دی دا په بازار کې خپل دکان چې دنو کولاو کړي دی او د کول ډرینکس کار کوي هم د په دې دکان باندې موجود یو دا په شا باندې تاسو ښکاری د کول ډرینکس دکان دی بوتل وغیرہ پکې پرتی دی پالوده چې دنو خرڅي د ماشومان او آیسکریم چې دنو خرڅي دغه ورکوټه ورکوټه کار چې دنو مجاهد صاحب خپل ذمہ داری سره شروع کړی دی او د ډیر وخت نه چې دنو دغه کار کوي مجاهد صاحب سمره خوش او تاسو دکان د کله نه تاسو دکان کولاو کړی دی پنځه کال دکان وشو په پنځه کال کې د سره چې تقریبا ما 1500 روپۍ راو پیدا کړل په چل ولوانی 1500 نو بیا د سه ورو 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 تقریبا 100000 تما ورسول خو واپس بیا د سه ته ورسول چې تقریبا و زم د 3 لک روپۍ قرضدارم د دکان 3 لک روپۍ په دکان کې دکان اوس قرضدارم نو کده سره چې مونږ کور تخپلی راشه پیسې وشته نو یلا نه چې پیسې مستری په دیو بل نه واغ ستا دکان کې اوس موجوده قرض ده په ما س دکان کې س سدي تاسو سره خرڅوي س س ور کوي خرڅوي تقریبا بوتل دي نه پال دمال د وړو ما شومان ایکستریم دي سبزی مزید غره د تصفیه نه بس د مزدوران اصلي ونیم شروع ولې دیګي بس کار کوي دیګي را سره ټیک ده دا څنګه ساسو دکان دا سوچ څنګه پیدا شو نړی داسې خلک وي چې هغه وي ساسو بشان کندم شي نو بس تاسو له ویلې مایوس شي په کور کې نه یا داسې ډیر تاسو بم کتلې وي چې هغه بس را روان شي او نور ته لاس نیسي الله په نام را تر کوي ساسو څنګه د خپل کار نه بس داسې یو د غره کنه دا هر سړي زمیردان نه لکه روغم دا یو پیشه شروع کړي د بیمارانو مې پیشه شروع کړي دا لکه داسې چې دا چې د 100 روپو یو چرن چور غوته خرڅې ځان یو 100 روپو کنه هغه ته کامیاب د خپل لاس نیول نه لاس نیول د سړي د مستقبل غرق دی اخرت غرق دی دوانه طرف ته غرق دی کنه هغه د سړي چې 100 روپو روزګار ځان نه کوه او اولی زر چې تاسو دکان کولاو نو لګړې رایر سره وځي دا خو ما څه لازم من د سوي کنه چې مونږ نه لازم من دا و چې مونږ ډیر مونږ خپل به څوک راځي یا ناراضي د روغ سره روزګار خلک ډیر کوي لکه بیمار خلک کم کوس خلک راځي الحمدلله لاک لاک شکر درم نو باسم چې زه ما کم دکان استلو د ورځې نه الحمدلله ما دکان د سره چې کمزوري شوی نه ورځ تر ورځ مخبر روان دي وخت مونږ دلته خلکو سره مشغول دي مونږ چې کاروبار څنګه روان دي نو هغه وی چې په لوکل بازار کې د ټول نخ کار د دوی چلیږي سدا سي وجدا چې تاسو خلک ډیر خلک راځي تاسو باندې خپکیږي یا که تاسو تاسو په دې دکانداري کې تاسو خاص هغه تاسو شروع کړی دی سو ګورم یاد کړی دی نه هغه خلکو لري خو عزت کوي خلکو سره زموږ مینه شته دی بل زموږ د سره چې بوتل کام بازار 100 روپۍ 120 روپۍ ریټ چلے موږ 100 چلو بل په 100 چا چلے موږ 80 چلو بل چې 70 کم چلے موږ 60 چلو لکه د سې د کای کمی که تاسو ته ملاوي کی کم لکه نه موږ ګټو کنه لکه په 30 روپۍ په بوتل کې راځي موږ 10 روپۍ ګټو ولګدار الحمدلله چې د ورځې
خ کافی گزاره کی کنه خو لکه بیا هم داسې دی چې پردی خرڅ پکې ډېر دی نو چې ګټه کېږي نو سال ته ځي څه کور خرچې لځي او څه څه ځي څه څه ځي بس به دا قمنې لږ دغې ګرانۍ خامخا بیا هم الکان خو درسره دي خو کله کله به داسې هم وخت راځي چې الکان به نه وي ټول بسې غیب شوي چېرته خوا دېخوا او ګاګ برته ولاړې نو بیا څه کېږي نو بس اکثر ګاګ ته په خپل ورکوشه بس دوکان زموږ لږ جوره کړې کوزرې لکه کسان ګاګ ترې سي مشران ته نشو راغله ان ګالکانې بس مونږ په خپل ورکو شپې ځن نه راواله په دې نه راواله لکه هغه ګاګ هم خپه شي خامخه خپه کیږي د سره چې یار بوتل پیسې هم درکوي پریزر نه هم رالی او کوزیږي او ختن هم کوي لکه په دغه وجه ګاګ هم لږ دغه وي قرضونه څنګه روان دي ډېر تقریبا د 50-60 هزار روپۍ خرج تللی دی خو بس د سره چې چاته نشو ټول کلیوال دي مرګري دي رشتہ دار دي بس چاته به کې نشو ویلې بس مونږ رابه کې مونږ څنګه یاري دوستی ساسو بحال ده چې تاسو چې کله دا تکلیف راتلو غوښنه مخکیم تاسو کافی مطلب خو ینګ عمر کې وي هغه یاران دوستانو سم شته دي الحمدلله مرګری دما مرګری دی الحمدلله وسم خطابدار دی په بیماری کې تابعدارو خو لکه مرګری به ما سره دا وکړي چې یاره زما سره به گپ شپ لګي او جی پورې به را سره لاړ شي دغه وکړي خو لکه زما نه بوج مرګری نشي شوته ولې کنه لکه خامخه دار چې تقریبا درې درې نیم زما مرګری دا پرې قرض دی کور خرچې دي زما 50-30 هزار د میاشتې خرچه د هسپتال ده لکه کم ناس کم دغه دی داسې چې ملګری خو به داسې وکړي چې ما سره به کینې وبدرېږي را سره یو کار ته به راسره راځي بس داسې ګزاره کوي خو لکه هغه داسې چې ټیم وزګار ورته میلاو شي راشي کنه هر سړی روزګاري دی نن سبا کنه مجاهد خان د دې سیمې خلق چې کوم دي د دوی څه خوبیانې داسې دي چې یو خوراکونه ډېر خوښوي یو چکرې خوښوي خوراکونه خو تاسو وختي وي تورې مې خوښې دي زموږ د تیم دي دا دي کنه خو چکرو کې چرته چکر مکر لګوي زی تر مرګري دی په زور مې گاډي ته وخه چې کله سواد تل شو کله بس مې نه دی لا شو کله لري لا شو مرګري را سره بس هغه اوسې کال چلے کرے کوزه ول خې جوول کلاس نه ول هغه مرګري کوي کنه زه خو هم ځم من سره د سره چې تاسو روغ وي زه بیمار نه ما سره چکر نه جوړيږي او چې تر سره نه دی بیا موږ نه جوړ بس پاغه روغ والی د غره سره وسم کوي کنه کله څه گیم ته وزې داسې چرته اوټینګ ته خپل ته وتلې یا پټو ته وتلې نو هغه موږ نه کیږي بس لکه د سری دکانداری او د پټي او د کور او د چکر مکر کم کو زمنګ دي کنه لکه د سری چل د ما سره مزدورانه سره دي درې سره کسان دي سره سلی او نیم سره منی چوک دیږي چوک درې سره ولي ګيري ولا کار سری د خپل کار د غره کنه لکه اغه منی چې زه خپل نیم دیم کار نه چلی جاید خان دکانداري کې نرم یې که سخي سخت لهجه استعمالې ک پسته پسته خبرې کې مړه هغه بس هغه ور تراوام وای لکه د سره چل الحمدلله دما د سره چې خپ کردار د چلوم زم چې یاره د سره چې پر سیکل کې مامنه یو څوک بدونه وای د چې پر سیکل کې مازور دی او دونه غلطه خلو دونه غلط الفاظ د مامنه څوک زم چې دا ټاکونی کی حاځم چې یو ځکه زر ناس مو بل یو سړی صفاتو کې نظام سناس دغه ملاو شي ډیر داسې خلق بوي چې تاسو خواله برازي او تاسو ته بوي چې الله تعالی په نامه له سرپې شل لوپې راکا روغ روغ خلق ډیر راځي ډیر شي په بازارونو کې ګرځي ورکوم زه په دې لحاظ نه ورکوم خلکو له غوسه راځي نو د دې کسان په زیات راشي چې هغه ته وینې نو جوان خبره بر خدغه کسان یو خلک چې راشي لاسونی چې رب نوم والی رب نوم چې والی بس موږ ایسته وخه ګډخ په کنه زه او تاسو اکثر کسان ته زمي ماته وګورې ځان ته وګورې نو بیا غشن دغه وکړه خلکو بیا هم پکې ډیر کسان شته دی کنه سب وې زمونږ د پیغام ټي وي پتون کو ته بس د دې زبر شکریا دا کوم چې را مونږ معلومات وکړو دونه د غیظ مونږ وکړو اځو به عوامو نو دغه یو پیلو کې مونږ سره مرسته څه وکینو د دې چې مخکې وځو مونږ مستقبل سنا څه کردار به جوړ شي کنه نو د دې بل چې بل لاس نه مختاجې نه مونږ ډیر وځو نو که د دې نه چې مزر روزګارم برابر نو د دې مستقبل به بیا زمونږ د سره شي چې یاره د بل غلام بنینو کنه ورسنې پیسې بل اثر ثنا سره سره نو په دې اړه به کار ولګو یا بل وو کو یا بل څه کو ولکه مستقبل بن برابرۍ ډیر مننه مجاهد خان صاحب ډیر مننه چې تاسو سره خبرې وکړلې ان شاء الله زموږ دغه سلسله به تاسو سره رواني بیا هم تاسو په لور ډیر مهرباني ډیر شکریا جی قدرمنو کتونکو مجاهد خان زموږ سره په نننی پروګرام کې موجودو پروګرام تاسو عظمت ته سلام دی ډیر شي خبرې را سره وشولې څه خبرې داسې وي چې تاسو هم زړه درددلې وي د درد نه ډکه خبرې وي څه خبرې داسې وي چې تاسو وایي چې شاباس دی به بده باندې چې د دومره سخت او مشکلاتو باوجود خپل حوصله نه بیلی او دغه دی لګیا دی قرضدار هم دی خو بیا هم حوصله بیلی نه خپل مهنت کوي کله ور باندې خلک غوسه وکي کله چې دنو څنګه وخراشي کله څنګه وخراشي خدا د دې حالاتو سره جګړه شروع کړې ده او الله تعالی دی وکي چې په دې جګړه کې همیشه د پاره دا چې د نو بریالي وي دا سړي ډیر زیات خلق وي چې هغه خپتن روغ وي
او بیا هم چې دی نو څه کار کسب نه کوي، په زول ګرځي، اوزګار ګرځي، یا داسې وي چې نورو په اثره باندې ځان دغه کړی وي. تاسو ولیدل چې یو معذوره انسان کله خپل حوصله نه بیلي او محنت کوي نو الله تعالی ورته کامیابی ورکوي، او څنګه چې الله تعالی وعده کړې ده چې الکاسب حبیب الله، زه د محنت کوونکي یا د کسب کوونکي دوست یم، نو هغه دوستی الله تعالی دی وکړي چې دوی ته به صحیح مانو کې الله تعالی ور هم کی، او دغه دوستی دوی ته میلاوم شي، او د دوی د مستقبل نور هم روښانه شي. که تاسو د پروګرام په والی سره سه فیډبیک ورکول غواړئ یا د مجاهد خان سره تعاون کول غواړئ، نو په ټی وی سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري، په دې باندې تاسو موږ ته فیډبیک راکولی شئ، تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ. د ستاسو عظمت ته سلام. د بل اپیسوډ پورې ستاسو کوربه وحید خان تاسو نه اجازه اخلي. تاسو په لوی او مهربان رب باندې سپارو. د الله په امان. محبت یوازې نه دی چې پیغور دی، د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی. ته به وایې خو زما سر کله ټیټېږي، ستا د ژوند دستور نور دی، زما نور دی.